دین مخ کې دلته چرته دی کې چرته تیری کې دا ډېر غر کې وبو دی نه ټوب نه بغیر دی ما د ته دا زه خو دل ټوب نه بغیر هم تلې شم اخوا تعالو راځي دا راځي انا هغه مال اوس ته اخوا دی لا کو دی پوره والو دا ټول زموږ علاقه ده دا نه ده دا دی خو دا هم دی کې راځي کنه دا یې لري کې راځي رغبه ده دی راځي دا نه زموږ رغبه دا اوس پر ملا والا وایو پر ملو والا وا هغه راغلو هغه ویم دې وی دلته کوي باندې کوي دی خو یې ملا والا ما ورته هم لکه څه ورکه چې موږ هم پوله کیدو کنه اوس الیکشن اون کې وسو شي هم بیا موږ هم پوله کیدو یو پیر هم یې خیره هم هغه پول هم دلته چلتا وی له شوه له ګره نو دا ته مخ لري ا وای ته او بنه راځي هغه خو دا کې کالج جوړ شوی دی د فوجانو دا مخامخ کار دی او ډیر غټ دغه جوړ دی پورا دا بیلې درا قبضه کړه یعنی ما بیلې خو غي ولا رانه فوجانو دا ستا سو دی دقیقه نه کې پی کې والو دا هو دا ټول دوی کولا لانا هغه شکر دغه دې خالی تا ټول رس کې کګه جی تاسو سمره وکړي پر دام جوړی تاسو دي کنه نتی دی واو کنه دادی کنه څه کوم دی دا یو وړوونه دانه ده پکې کو دا میخ دی دا میخ نه دی ٹھیک نه څنګه پته لګی دا میخ نه دی ور دا داسې وبګشته ها تا اوس ردی او کنه دا سپین ونه سره دی واه چاندی دا وای نو چاندی سره دی دا د موټي هکې دا ډیر کران کار دی ها چینیانو خو ولا د غرا واسته ونو ای خو ولا ماشینان را واسته او کار ونه شو جوړی هاي ډیر سره ولا تا ها هاي پکیلو دانو دلته په منونو سره دی درو ازو ما سره کار کوکو یاره تا ور ما سره کار کو غیړه ما نه تلی دلته غوی موږ دمره نقصان دلته او کو اسو تختی دل ماشینان په ځای پرې خدل او تختی دل لاله نه نه مال خو چاوی یاره یا موږ په کې خپل حال کو ما په کمره و کی وکنه تا موږ به دې کې کری کوله ها دې کې به موږ لزر دو لزر دارت غټلا یو یو کا تا ما په کې کار کوله غي په جړاو تختی غي په یړه او تختی دل غي وی دې کې سدي نہ کم دا کیری دور تھرو سرو پاگے چرتا دی دا تو گورے تا تو پاگے سمرا سرو باسی دا ہو نہ دا ہم دا لاس میں نہ تے ہو مجنان دی مشینان ہو میں اس نی دکڑی کنا مشینان ہو مگا کار نے دکڑے کنا میرو نی میں نی ول درا دی نہ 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 درو خبر دا ائی سرا ما کار کو اگے پیڑا تلی دل تنا اگے وے مونگا تمرا نقصان ہو کو چ لگا مونلے اس نی دی پکار چوس مونگا دا باسی نو پے دیر دا لگی